باب هل يجعل للنساء يوم على حدة في العلم باب دې آیا مقرر کولای شي د زنانو د پاره یو ورځ على حدة ځان لا فی العلم په علم کې چې صرف د ښځو د پاره یو ورځ مقرر کولای شي چې صرف زنانو ته پاره کې بیان کیږي او نارینه ته بنه کیږي. غرض د امام بخاری رحمت الله علیه د باب نه دا دی چې یو نارینه زنانو ته بیان کوي خالص زنانو ته او د زنانو د پاره یو وخت مقرر کړی وي یو ورځ معین کړی وي چې په هغه کې دوی ته بیان کوي تقریر کوي واز نصیحت کوي دوی ته تعلیم ورکوي مسائل ورته بیانوي نو دا جایز دي. لکه چې څنګه چې علم د نارینو د پاره ضروري دی دغه شان د زنانو د پاره هم ضروري دی. غوره خو دا ده بهتره دا ده چې زنانو ته زنانه تعلیم ورکړي او هغو ته درس وکړي واز نصیحت وکړي چې پردی مریض ته پکې ضرورت هم نه وي او بل دا ده چې یو جنس خپل جنس ښه پوه کولی شي. خو که داسې نه وي یو داسې قابله زنانه نشته دی چې هغه زنانو د زنانو تربیت وکړي هغو له تعلیم ورکړي هغو پوهه کړي نو بیا نارینه کولی شي خو په دې شرط سره چې په پرده کې وي د پردې لحاظ وساتلی شي. د دې نه زمونږ د زنانو چې کوم مدرسې دي مدرسۃ البنات زنانو د علم دپاره مدرسې جوړې شوې دي هغو ته په پرده کې علما بیان کوي کتابونه ورته وایي تعلیم ورته ورکوي د دې جواز کې ثابتېږي. دغه شانتې زنانه په تبلیغ کې ځي وخت لګوي او انتهایی د پردې اهتمام کوي په پرده کې هغو تبلیغ کوي او خپله اصلاح هم کوي د نور اصلاح هم کوي نو چې د فتنې خطره پکې نه وي په پردې سره وي دا خبرې بالکل جایز دي بلکې ضروري دي او لازمي دي. امت چې څنګه امت دوه قسمه خلک دي یو نارینه دي او بل زنانه دي. دوستان چې د نارینهو دپاره علم ضروري دی تعلیم تعلم دا شان د زنانو دپاره هم ضروري دی. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي طلب العلم فریضة على كل مسلم ومسلمة. علم زده کول دا فرض دی د هر مسلمان نارینه او زنانه دپاره. د دې علم نه مراد کوم علم مراد دی؟ دینی علم ته مراد دی طلب العلم. ځکه نبی علیه الصلاة والسلام د دنیا ترغله دی دا د عصري او دنیوي فنون او د علوم او د تعلیم تعلم د لپاره د سید نصیبانه د لپاره الله تعالی دنیا ته نه دره لګل او دا شان الله تبارک وتعالى چې کوم وحي نازل کړل د اسمان نه هغه د دنیوي هغه دنیوي علوم نه دي بلکې دا اخروی علوم دي او دا دینی علوم دي. د قران او د حديث کې په حديثو کې چې کوم ځای کې د علم خبره شوې ده دا علم فضیلت بیان شو دی دا علم اهمیت بیان شو دی. دغه شان په قران کریم کې چې د علوم او فضائل بیان شوی دي او دا اهمیت بیان شوی دی نو د دینه مراد آسمانی علوم دي دینی علوم دي د قران او د احادیث علوم څخه مراد دي عصري علوم او فنون څخه نه دي مراد. لکه زمونږ ډیر خلک هغه داسې کوي چې هغه د قران آیاتونه او د نبی رسول الله صلی الله علیه احادیث مبارکه اغه استعمالې د دنیوي فنون او علوم د لپاره او داغه مطلب دغه بیانې مدا د قران کریم او د احادیث مبارکه او تحریف ته زنانو د لپاره د علم د دینی علوم از د کولو ډیر غټ ضرورت ته او ډیر غټ اهمیت ته ځکه چې زمونږ د معاشري اهم کردار اغه د زنانو دی. د زنانه زمونږ دینداري نو زمونږ معاشره به ټوله دینداري وي. دې لپاره دلیل پیش کوي امام بخاری رحمت الله علیه دی قال حدثنا ادم قال حدثنا شعبه قال حدثني ابن الاصبهاني قال سمعت ابا صالح الزكوان يحدث عن ابي سعيد الخدري قال قال النساء للنبي صلى الله عليه وسلم زنانه وي نبی عليه الصلاه والسلام تا وی غلبنا علیک الرجال غلبه کړ د پمنګ باندې غالب شو دی پمنګ باندې علیک پتا باندې الرجال شړی
سړو غلبه کړی دا هغه زم هر وخت سړی چې دی هغه ستا سره لازم دي ستا سره ناست دي او ستا نه فایده اخلي استفاده کوي نو فاجعل لنا یوما من نفسک غلبه کړی دا په مونږ باندې پتا سړو ته زمونږ نه سړو قبضه کړی نو فاجعل لنا یوما من نفسک اې دا الله رسولا وی زمونږ لپاره هم یو ورځ مقرر کړه د خپل طرف نه چې په هغه ورځ کې ته مونږ ته تعلیم کوي مونږ ته درس راکوي مونږ ته احکامات ښیې نو په وعدهن وعده وکړه د دوی سره نبی علیه الصلات وسلام یو من د یو ورځ ول مقرر کړه لقیهن فیه چې نبی علیه الصلات وسلام به ملاقات کوو د هغوی سره د دې زنانو سره فیه په هغې کې فوعدهن دوی ته به واز کوو نصیحت کوو و امرهن او نبی علیه الصلات وسلام به دوی ته امر کوو فکان فی ما قال لهن نو فکان پسو نبی علیه السلام یا فکان پسو یو خبره او یو امر فی ما قال په هغه اوامرو کې په هغه خبرو کې په هغه نصیحت کې چې نبی علیه السلام فرمایلی وی لهن دې زنانو ته نبی علیه الصلات وسلام چې دې زنانو ته کوم واز نصیحت کړو او کوم اوامر احکامات چې ته بیان کړو نو په هغه کې څه خبرې څه احکامات او سوال هغه دا هم وه چې ما من کن امراتن نبی علیه السلام فرمایي نشته ستاسو نه یو زنانه تقدمو چې هغه مخې ته ولیږي ثلاثه من ولدها درې د خپلو بچونه مطلب دا ده چې یو زنانه د هغې درې بچي مړه شي ماشومان مړه شي الا کان لها حجابا من النار مګر دغه درې ماشومان به د هغې دپاره پردوي من النار د اور د جهنم نه الله تعالی به دغه بچو په ذریعه باندې د اور د جهنم نه بچ شي دغه بچي به د دې د اور نه د بچ کېدلو او د خلاصې سبب او ذریعه جوړ شي نو فقال امراتن یوې زنانه وې سوال یې وکړو د هغې زړه کې دا پیدا شول چې د یو سړي دوه بچي وفات شوي د یوې زنانه وې و اثنتین او که چېرې دوه وي د الله رسوله نو بیا دا دوه بچي دا د زنانه د لپاره حجاب ګرځېدی شي که نه او دا بیا د جهنم د اور نه خلاصېدی شي او که نه نو فقال نبی علیه الصلات والسلام فرمایل و اثنتین او که چېرې دوه وي نو هم به د دې دپاره د نجات او د خلاصي ذریعه جوړ شي و به قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبه عن عبد الرحمن بن الاصبهاني عن زكوان عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا وعن عبد الرحمن بن الاصبهاني قال سمعت ابا حازم عن ابي هريره قال ثلاثه النبي عليه السلام فرمایل درې کسان لم يبلغ الحنس درې کسان خو چاغه حنس ته نه رسیدلی حنس قسم ما ته ولته وای معنا دا ده چې بلوغ ته نه رسیدلی درې بچی مې وفات شي په دې روایت کې دا راغلی خدا زیادت پکې راغلی دی یو لفظ چې لم يبلغ الحنس بلوغ ته نه رسیدلی نابالغ مړی ماشومان د هغه په وجه باندې به الله تبارک وتعالى د مور و پلار هغو ته نجات ورکوي او د جهنم نه به خلاصوي نو دا د دې حدیث مبارک نه دا مسله ثابته شوه چې د زنانو دپاره یو ورځ خاص کول او هغې ته تعلیم ورکول دا انتهایي ضروري او لازمي خبره ده. نو الحمدلله زمونږ په دې علاقه کې الله پاک رحم کړی دی چې ځای په ځای باندې د زنانو مدرسې قائمې دي او اوس الحمدلله الله تعالی عالمان هم پیدا کړي چې هغو عالمان دغه جنکو ته او زنانو ته سبق پړایي کوي. ډېر خلک هغه زمونږ په اهل علمو کې الله دې معافی کړي زه په معذرت سره دا خبره کوم چې هغو اکثر د بناتو چې کوم مدرسې دي د هغې مدرسین دي اساتیزه دي دا حدیث استادان دي هغو پورې یو قسمه استهزا او ملنډې کوي او وایي دا شیخ الحدیث صاحب او پلانکی صاحب او دا د ښځو استاد او دا لیډیز شیخ الحدیث دی او دا پلانکی دی نو دا خبرې دا غلطې خبرې دي. زه د دغه علماو ته دا درخواست په طور باندې هم چې دا خبره دې نه کوي ځینې دې اجتناب وکړي ولې د دې نه به غټ ناکاره نسبت راشي. دې حدیث نه ثابته شوه چې نبی علیه الصلات والسلام زنانو ته احادیث بیان کړي دي زنانو ته واز نصیحت کړی دی. نبی علیه الصلات والسلام د زنانو معلم او استاد پیدا شو پاتې شوی دی که نه د دې نه دا ثابته شوه.
نو دا د نبی علیہ الصلات والسلام طریقه ده چې نبی السلام د زنانو په تعلیم کړی دی، نو کوم علما چې هغه زنانو ته تعلیم کوي درس ورکوي نو دا د نبی علیہ السلام د سنت ژوندي کړی دی. څنګه چې نارینه ته یو استاد هغه د بنینو استاد یا بنینو ته تعلیم ورکوي او د کوم مقام حاصل دی بینه دغه مقام چې کوم دی د بناتو معلم ته هم حاصل دی، دی هم د قرآن او د حدیث معلم دی او استاد دی. نو دا استهزاء ملنډې کول که عام سړی ملنډې وکړي استهزاء وکړي نو موږ خو یې دا ناپوهه دی بې علمه دی، خو یو سړی چې سره د علم نه خدای پاک ورته علم ورکړی دی او دی استهزاء کوي او په بل عالم پورې استهزاء کوي دا ډېره غلطه خبره ده، ډېر غټ د ګناه خبره ده. او دا نسبت به چا ته لازمېږي چې ته ویل د زنانو مولا دی د ښځو مولا دی وغیره ذالک داسې قسمه الفاظ استعمالېږي دا نسبت به چا ته راشي؟ دا خو بیا نبی علیه السلام ته هم دغه نسبت لازمېږي، دا خو د نبی علیه الصلات والسلام دا طریقه کړې ده. نبی علیه الصلات والسلام زنانو ته واعظ نصیحت کړی دی، نو موږ اهل علم له خصوصا او عوامو له بالعموم په کار ده چې داسې خبرونه اجتناب وکړو، په کار ده چې موږ د دین کې د یو بل خدمت وکړو. وتعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، د یو بل سره الله تعالی فرمایي تاسو د نیکۍ په کار کې تعاون وکړئ مرګتیا وکړئ، د ګناه په کار کې د یو بل سره تعاون او مرګتیا مه کوئ. په کار ده چې موږ معاونین جوړ شو، رکاوټ دې موږ او تاسو یو بل ته نه پیدا کوو، رکاوټ دې دین ته نه جوړېږو بلکې د دین معاونین دې جوړ شو. نو الله تعالی دې موږ په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. نو ټولو څنګه چې د نارینو دپاره علم حاصلول ضروري دي، طلب العلم فریضه علی کل مسلم و مسلمه، د زنانو دپاره هم دغه شانتې فرض دي چې هغه د قرآن او د حدیث علوم زده کړي. نن زمونږ په معاشره کې د دې خبرې اهمیت دی چې موږ په خپلو زنانو باندې دنیاوي او عصري علوم زده کوو او سکولونو کالجونو ته یې لیږو، لیکن د مدرسو ته یې نه لیږو. اوس چې د جنکو کمې مدرسې تاسو وګورئ، دې ته چې د یو کلي نه د علاقې نه څومره جنکۍ ځي هغې ته وګورئ چې څومره ځي، او کمې جنکۍ چې کالجونو ته ځي سکولونو ته ځي هغه څومره دي، د دې اندازه تاسو ولګوئ. په خپل به پته ولګي چې د کوم څیز اهمیت زموږ سره دی، آیا زموږ سره د دین اهمیت دی او که د دنیا اهمیت دی. دغه سکول کالج او دغه فنون علوم حاصلول د دنیا دا خو دنیاوي ضروریات دي، دغه دنیا ده، او د علم زده کول د قرآن او د حدیثو دا خو دین دی. زموږ د پخپله موازنه وکړو چې زموږ سره د دین اهمیت زیات دی او که د دنیا اهمیت زیات دی. د دنیا دپاره بیا موږ څومره د دغه پرایویټ سکولونو کالجونو خرچې برداشت کوو، هر څه کوو. او بل خبره دا هم ده چې د زنانو لپاره دا علم دغه ځکه ضروري ده چې دوی پردو پیژني، حرام حلال جایز ناجایز پیژني او په دې باندې عمل وکړي. زمونږ په عصري علومو کې موږ د عصري علومو خلاف نه کوو، خو زمونږ دا کم نن سبا کم طریقې کار چې دی چې اکثر مخلوط نظام دی چې پیغلې جنکۍ او زلمي هلکان دا یو ځای ناسي، د دوی سترګې په یو بل باندې لګي. او قران کریم کې الله حکم کړ دی چې قل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن مؤمنان خذ توي فل نظرنا فقد کوي ردو ناري نو تم ګوري، وقل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم، او مؤمنان سره ته وایي چې دوی خپل نظرنا فقد کوي پر دې سړي نه کوي. زنانه دی هغه ته سړی اکثر استاد هغه ته سبق وایي، یا الکان سر په کلاس کې یو زناسي یو بل باندې نظر لګي د الله تعالی د حکم خلاف وشو. او پرده فرض ده، فرض پرده پکې د خدای حکم دی اهم هغه پکې مات شو، نو دغه تعلیم په کومه طریقه جایز شو؟ چې کله دا تعلیم جایز او دنیاوي تعلیم جایز وو، خو چې کله د الله تعالی دغه فرض حکم پکې ماتیږي نو بیا ناجایز دی. دا هغه په ځای باندې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي لا تعلموهن الكتابه، تاسو د سوره نور په فضایلو کې چې تاسو خپلو زنانو ته کتابت مخای، تاسو دې ته سوره نور وخای. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها هغه زنانه ده او هغه د زنانو په ضرورت باندې ښه پوهه ده، د دې نه دا معلومه شوه چې د عصري علومو نه د دې لپاره دینی علوم زده کول زیات ضروري دي. په دینی علومو کې دا حرام حلال جایز ناجایز د خاوند د مور پلار د اولاد تربیت کول وغیرہ دا حقوق چې څنګه په قران او حدیث کې پیژندل کیږي، نو داسې دا په دنیوي او عصري علومو کې دا نشته دی. مونږ خلک دا اکثر دا خبره کوو، دا استدلال کوو چې د دې زنانو لپاره سکول کالج او دنیوي تعلیمونه زده کول ځکه ضروري دي چې دا سبا د خپل اولاد تربیت کوي او دا اخلاق او د زده کوي.
د دې مطلب خدا شو چې په قران او حدیث کې د دې خطربیت نه کیږي په دغه انګریزیت سره او د دنیا په تعلیم سره به دې خطربیت وشي نو د تربیت د پاره د ټول نه بهترینه طریقه که د اولاد تربیت ته که د انسان خپل تربیت ته که د معاشري اصلاح د که اخلاق دی که خوی دی دا چې په قران او حدیث کې څنګه دی نو داسې په یو تعلیم کې نشته دی داسې په یو علم کې نشته دی داسې په یو نظام کې په یو دین کې هم نشته دی د قران او د حدیث نه بهترین تعلیم بهترین علم بهترین تربیت دا بل نشي کېدی دا زمونږ ایمان دی او دا زمونږ عقیده ده به حیثیت مسلمان د دې وجې نه زمونږ دا یو دعوت دی او اعلان دی ټولو مسلمانانو ته چې نارینه دي هم او خصوصا خپل زنانه هغه دې د جنکو مدرسو کې داخله کړي او په هغو باندې دې علومو کې چې هغه انتهایي پردې زده کړي حیا زده کړي حرام حلال او جایز ناجایز وپېژني چې زموږ معاشره هم ښه شي او دنیا او آخرت هم زموږ کامیاب شي الله دې د عمل